د سکول دی پرنسپل خپل شاګرد سره غلطه نه راو ویډیو مخې ته راغلی ده چې د سی سی ټی وی نه ریکارډ شوی ده او بیا انتظامیه دغه ویډیو ټولو خلکو سره ځکه شریکه کړې چې د دې کس د نیولو کوشش وکړی شي. تاسو سره هم شریکوم دوستانو، دا خبر چې په میډیا باندې ډېر زیات چلیږي او ویل کېږي چې په کراچۍ کې دا واقع مخې ته راغلې ده چې د سکول پرنسپل چې دی هغه د خپل سکول دغه سټوډنټ سره یا مس چې د هر څوک چې د هغې سره ناروا کار کړی دی غاړې دي ته وهي، هغې سره یې بې خوده حرکات کړي دي او ځینې کسان داسې هم وایي چې ناروا کار ورسره هم کړی دی. د هغې نه پس بیا کله چې د جینۍ په ډېر بد حالت کې د کمرې نه راوتلی ده نو خلک پرې شکي شوي وو چې د هغې نه وروسته دوی تللي دي او د اډمنسټریشن دفتر کې د دې کمرې د ویډیو کتلې ده، نو دا هر څه پکې ریکارډ شوي وو. دا واقعه څو ورځې وړاندې مخې ته راغلې ده او د دې واقعې په باره کې ویل کېږي چې دغه استاد به هم ونیول شي، خو تر اوسه پورې هېڅ داسې څه کاروایي مخې ته نه ده راغلې. نو ما هم غوښتل چې تاسو سره دا خبر شریک کړم. یو جهان مننه.